الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا العليم الحكيم. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. سپارے آیت نمبر 86 شپږت ہے. سورہ قصص کے واقعہ د موسی علیہ السلام تفصیلا ذکر کولا، نبی علیہ السلام لے تسلی ورکولا، مقاصد اربعہ عالیہ بیانول، اثبات توحید، اثبات د رسالت، صداقت الکتاب و ایمان بالآخرت، او زجر ورکول منکرین تا، زواجر او تخویفات ورکول نمنون کو تا، او بشارتون ورکول منون کو تا. د دین کار د پر رکاوٹ اگر دنیا کارو نو رکاوٹ لري کولو د پاره تزهید من الدنیا او ترغیب الی الاخرت. په دې باندې بیا واقع د قانون ذکر کا آیت 76 نه 82 پورې چې قارون هغه دنیا مقصد ګرځول او زړلې د دنیا مینه کوزه کړې و نو ډوب شو، غرق شو پزماکه کې. فخسفنا به وبداره الارض، دنیا مینه زړه تم کوزوا لکه کشته دریاب کې د اوبو د پاسه وګرځه، خپل ضرورتو کا زړه د دریاب په مو کوزوا، کشته چې وبلاړي شي او ډوب شي، زړه لکه مینه دنیا کوزه کا. لکه فرعون د وزیر د قارون تباه بشي او ډوب بشي. نننې سبق پدې کې صداقت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي، او نبی علیہ السلام تعالی وی وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمة من ربك وما كنت ترجو چې مې دې ساتلې عقیده دې ساتلې ان يلقى چې در بکړې شي لیکل کتابو تا کتاب قرآن الا رحمة من ربك مگر رحمت دې د طرفه درمستانه. قرآن ته رحمت وي الا رحمة من ربك مگر رحمت ته من ربك درمستانه. فلا تكونن پس مو کېږه تو ظهیرا للکافرین، امدادی د پاره د کافرانو ملګرتیا مو کوه، کافرانو امدادی مو کېږه. قرآن ولا بیان کا دا رحمت الا رحمت من ربک مگر رحمت درمستانو. سورہ بنی اسرائیل کې قرآن ته رحمت وی. سورہ بنی اسرائیل رحمت لفظ چیرې نو رحمت لفظ قرآن کې 73 ځل راغلی، 3 او یا ځله، یو څو تعداد داغې نو ګورئ وارئ. سورہ بنی اسرائیل کې هم قرآن ته رحمت وی. 15 پارا سورہ ابراہیم آیت 86 و 87 وَلَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ بِهِ عَلَيْنَا وَكِيلًا إِلَّا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ إِنَّ فَضْلَهُ كَانَ عَلَيْكَ كَبِيرًا. وَلَئِن شِئْنَا كَجْرَ خَوَخَوِ زُمْغَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي خَوْخَابُ بَزُمْغَا بالذي كتاب وحينا إليك چې وحی کړم غتا تا ثم لا تجد بیابونمومی لکه ځان نبی په واپس کولو د دې قرآن باندې علینا پم باندې وکیل انزمان الا رحمت من ربک مگر رحمت درمستانو. دا قرآن رحمت چې تاسو الله پرې خدای در باندې رحمت وکړو، دې در باندې فضل وکړو. بیا وای ان فضلو بیشک فضل د الله یا غروالی د الله کان علیک کبیرا، دې پتا باندې لوی. دا قرآن رحمت دی، دا قرآن فضل دی. کله ته رحمت وی دا قرآن رحمت دی، کله قرآن تا فضل وی
ان فضله کان علیک کبیرا یقینا فضل د الله پتا باندې لوی دی. او سورہ نساء کی آیت 113 کې فضل وی وکانه فضل الله علیک عظیما او دې فضل د الله پتا باندې لوی. نبی علیہ السلام تعالی وی تا د پتا نه و ما كنت ترجو او نه ته چې کې درې ساتلې ایون قائل کل کتابو چې در مکرې شي تا کتاب الا رحمت من ربک مگر رحمت درفستانو. دانګي سورې شورا کې الله وتعالى ما كنت تدري تنه پویدلی چې قران دې درو کو بیا د بیان طریقه نه درتلا نیم د توخولا. سورې شورا په نشتمن سپاره آیت 52 250 وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. القرآن الكريم د تفسیر طریقہ بهترین طریقہ تفسیر القرآن بالقرآن دی او دا طریقہ تفسیر القرآن بالقرآن په دې طرز باندې دا قرآن که تاریخ سره وګوري نو دا تاریخ کې نه ملاويږي، دا احادیث او غړ درسونه ملاويږي. او دا قرآن دومره لوی درس څنګه چې د پنځپیر درس ته دا قرآن پنځپیر ثوابي نو دومره لوی درس په تاریخ کې د قرآن چته نشته دی، نه ملاو شوی. تاریخ وګورئ دونه لوی درس نشته د قرآن تاریخ کې نشته. دارنګه دا طرز شیخ العرب والعجم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ امام محمد طاهر نور الله مرقده دا طرز د قرآن دا عجیبه طرز دی، دا الهامی طرز دی، وهابی طرز دی چې په کوم طرز باندې قرآن بیان کو انقلاب راوستو. او غټ طرز هغه تفسیر القرآن بالقرآن دی. په دې باندې ټول متفق علماء چې بهترین طرز د قرآن تفسیر القرآن بالقرآن دی. خو هغه په پنځپیر کې خودل کېږي، نور دیونو کې ډیر کم دی. شیخ القرآن رحم الله وفات نرسو قائد محترم شیخ القرآن والحدیث حضرت العلامہ مولانا محمد طیب طاهری دامت برکاتهم هغه دا طرز په مخ کې بوتلو، دنیا ګوټ ګوټ ته ورسولو. الله دې عمر کې برکت واچي. دا طرز دا په بل ځای کې نه ملاويږي. دا چې سړی ووري په دې طرز باندې قرآن زړه ته کوشي. نبی علیہ السلام تعالی وی تا ته پته نه و نو موږ دته رحمت درکو، قرآن مو درکو، د الله رحمت در باندې وشو، د الله فضل در باندې وشو. دارنګه تا ته پته نه و چې دا د دې بیان بسنګي نه طریقه مو دته خولا. سورې شورا آیت 52 پنځمه سپاره وکذالک وحینا الیک دارنګه وای کوم تا ته روح من امرنا د قرآن په حکم زمونږ. قرآن ته روح غذا روحانی غذا ده. روح من امرنا د قرآن په حکم زمونږ. وکذالک وحینا الیک روح من امرنا دارنګه وای کوم تا ته روح من امرنا د قرآن په حکم زمونږ. دې سورې شورا کې الته کې د روح په قرآن وی و میات کې وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا وكذلك دارنګ أوحينا إليك څنګه چې په خوانو انبیاء علیهم السلام ته وای کولا نو دارنګ وای کوم إليك تا ته قرآنا عربيا د قرآن په عربی ژبه کې عین ربی عربي واضح ژبه ته په واضح ژبه کې. او دلته بیا ادباون کې روح وته وي و میات کې سورې شورا کې وته قرآن وي او ادباون کې وته روح وي. وکذالک وحینا الیک روح من امرنا دارنګ وي کوم تا ته د قرآن په کوم زمونږ د روحاني غذا وان ځکه وته روح وي. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ما كنت تدري تن پویدلې ما الكتاب چې څنګه به بیان د کتاب ولا الإيمان او تن پویدې چې څنګه به بیان د ایمان. ولكن جعلنا لیکن ګرځولم غدي قرآن را نورن رڼا نادي لارخم غبي پدې باندې من نشاء من عبادنا
چاله چې خوښ شي د بندګانو زموږ نه وانک یقینا ته لتهدي خامخا لار ښې الی صراط مستقیم لارې برابرې ته کله ورته قرآن وایي کله ورته روح وایي او کله تپوس کوي چې دا روح څه شی دی سورې بني اسرائیل 15 سپاره کې آیت نمبر 85 کې وایي چې تا نه تپوس کوي ویسلونک عن الروح او تپوس کوي د تا نه په باره د روح کې قل الروح من امرنا سورې بني اسرائیل 15 سپاره آیت 85 ویسلونک عن الروح قل الروح من امر ربي وما اوتيتم من العلم الا قليلا ويسألونك وتپوس کوي دستانه عن الروح په باره د روح کې قل الروح من امر ربي ويوتا روح چې دا حکم درم زما دی وما اوتيتم من العلم او نه درکړې شوی تاسو ته د علم نه قرآن نه الا قليلا مگر لګاو نو دلته سورې قصص کې رحمت وته وي الله وما كنت تدري وما كنت ترجو انيتو چې مې دې ساتلې ايلقا چې ترجو چې عقیده دې ساتلې ايلقا الیکا چې در بکړې شي تا ته کتاب قرآن الا رحمت من ربک مگر رحمت ته طرفا درمستانو الا رحمت من ربک مگر رحمت طرفا درمستانو ولا تکونن پس مو کېږه ته ظهیرا للکافرین امدادي د پاره د کافرانو ظهیرا للکافرین ولا تکونن پس مو کېږه ته ظهیرا للکافرین ظهیرا امدادي معاون للکافرین پر نه کافرانو دانګي قران کریم کې رحمت لفظ 73 یا ځل راځي سوره آل عمران آیت 159 یو سل یو کم شپېته کې نبی علیہ السلام تعالی وی چې تا ته پته نه و آیت نمبر 159 فبما رحمت من الله لنت لهم وبما رحمت من الله پس په سبب د رحمت ته طرف د الله نو لنت لهم نرم شیت دیتا قرآن د تعالی راولېګلو رحمت او قرآن سورہ قصص کې وته رحمت الا رحمت من ربک سورہ بنی اسرائیل کې وته رحمت وي سورہ ال عمران کې وي فبما رحمت من الله پس په سبب د رحمت د طرف د الله نو لنت لهم تنرم شي دیتا قرآن الله راولېګلو تعالی د بیان چلو خلو او تعالی طریقه د بیان خولا دانګي سورہ نساء کې آیت 96 کې شپږ نوي کې وته رحمت وي درجات منو ومغفرة ورحمة مخکې آیات کې 95 کې اخر کې وي وفضل الله المجاهدين على القائدين اجرا عظيما درجات منه درجه طرف د الله نو ومغفرة بخنا ورحمة امر بني وكان الله غفورا رحيما او دې الله پاک غفور رحیم بخون کې مهربان دانګي بیا هم دې سورې نساء کې 175 یو ځل 15 آیات ما 175 آیات کې وایي وَفَمَّ الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا پسچا کسان چې ایمان وروړي دي بالله پالا باندې وَاعْتَصَمُوا بِهِ ومنګولې لګولې په دې باندې فَسَيُدْخِلُهُمْ پسنه چې داخل مکی دی لرا فی رحمت منه فمربانه کې د طرف په فضل او په فضل کې ويهدي مطلق پکې دی لرا الیه خپل طرف ته صراط مستقیم بلار نیغ باندې دلته وتا قران ته صراط مستقیم وي او کلک پکې دی لرا په نیغ لار باندې په قران باندې دانګي
सूरत الانعام کې 15 رحمت لفظ وروړي. सूरत الانعام آیت نمبر 12 دولسم کې وایي قل لمن ما في السماوات والارض قل لله كتب على نفسه الرحمه كتب على نفسه الرحمه مقرر کړی د الله په ذات خپل باندې مهرباني اوله. حدیث قدسی کې راځي سبقت رحمتي غضبي زما رحمت لمبه شوی دی زما په غضب باندې سبقت رحمتي غضبي زما رحمت لمبه شوی دی زما په غضب باندې. بیا دویم ځلې 58 کې وایي سلور پنځوسم کې كتب ربكم على نفسه الرحمه مقرر کړی د الله كتب ربكم مقرر کړی د رب تاسو على نفسه الرحمه په ذات خپل باندې مهرباني اولا. دارنګه بیا دریم ځلې 133 کې وایي سورۃ الانعام کې اوسل درې دې سمات 133 اتم سپاره کې وربک الغنی ذو الرحمه وربک الغنی وربسا بپروا دی ذو الرحمه خان رحمت خان مهربانی دی. بیا ورپسې آیت 147 یو سل وسلیختم کې وایي سورۃ الانعام کې فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة تسلی نبی علیہ السلام تور کوي فإن كذبوك پس کچری دی درودنتیا کیستا نو خفکیگا مام فقل ربكم ویاتا رمستانسو ذو رحمة واسعة خوانا مهربانی فراخ دی ولا يرد بانسوان واپس کی عذاب د الله عن القوم المجرمين قوم مجرمانو تسلی ورکړي نبی علیہ السلام ته. او بیا ورپسې آیت 157 کې وایي یو سلو و پنځوستم کې رحمت ورته وایي او تقولوا لو ان انزل علينا الكتاب لكنا اهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. او تقولوا یا نوائی تانسو لو ان انزل علينا الكتاب کچر لگلے شے پمبانی کتاب قرآن لکن اہدا منوم خام خواہ بمگا دیر پیدا ددئینا چی قیامت کی دا عذر پیش نکیں دا عذر ختمولو دا پارا فقد جاکم بینت من ربکم دا کی انسانان امیتان ستوازی دلیل درمستان سنا وہدہ و رحمہ ہدایت و مہربانی وہدہ و رحمہ او ہدایت و رحمت ہدایت و مہربانی. دارنگی سورہ آراف کی آیت نمبر 52 250 کی وہی سورہ آراف اتم سپارہ آیت 52 رحمت لفظ قرآن کریم درے اویازل ذکر کئی. سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 52 250 وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَا عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ بَتَاكِي سَرَّاتْ لِكَرِمْ غَدَيْتَا فَكِتَابٍ بَنِي فَصَّلْنَا وَذِكْرِمْ غَدِيلَرَا عَلَى عِلْمٍ سَرَدَ أَقْبَلَ عِلْمٍ مَا عِلْمٍ سَرَدَ أَقْبَل عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً هِدَايَةً وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ فَلَقُمْ مُؤْمِنَانُ. دارنگی بیا دی سورہ آراف کے آخر کی آیت نمبر 203 کی ہوئی 203 هَذَا بَصَائِرُ مِن رَبِّكُمْ قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَى إِلَيَّ مِن رَبِّي هَذَا بَصَائِرُ مِن رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. دا قرآن رحمت دے اللہ. قُلْ وَأَتَّ انما اتبعو یقینا ز تابعداری کوما. نبی علیہ السلام باندې به اعتراض کول آیات سم نه وي اذا لم تاتي موکړه چې نو نړۍ ته دیتا بیا تل معجزه قالوا ایدی لولا تبتها ولدی غرن کو دی لنا معجزه ولې ورنړه نو فی د تصرف کوي د نبی علیہ السلام نه وته قل وته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام انما یقینا اتبعو تابعداری کوما
ما یوها الیا چوي کینی شي ماته مې ربي طرف درم زمانو بیا وی ها زاده قرآن بسوارو دلیل دی من ربکم درم ستاسو نو وهدى ورحمة لقوم يؤمنون او هدایت و رحمت دی دپاره قوم مومنانو مومنانو لرحمت دی. دارنګه سوره یونس کې یو لسمه سپاره کې بیا آیت نمبر 21 کې رحمت ہوتا ہوئی چی دا رحمت تے وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ او کلا چو سکم بخلق بانی رحمتا من بعد ضرّاء رحمت مہربانی خوشحالی پر د تکلیف نو مستهم چرسیدلی وی دیتا اذا لهم ناسا پدی لرا مکرن فریبی فی آیاتنا پبارد آیتنو زمون کی مونگ پی انعامو کے احسانو کو تکلیف تلری کو نو دې زما پایتونو کې الله وایي بیا مکر او تدبیرونه شروع کی خلاف شروع کی د قران قل الله اسرا لكم و تعالی زر دې چې عذاب بدل کی تاسو ته اسرا لكم زنه چې عذاب بدل کی تاسو ته مکر تاسو د فریب الله عذاب درکې. دانګي سوره یونس کې بیا آیت 57 و پنځوستم کې وته رحمت وایي یا ایوہ الناس آیستاؤن سورہ یونس یا ایوہ الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وهدى ورحمۃ للمؤمنین. قرآن ته رحمت وی، قرآن ته ہدایت وی، قرآن ته شفا وی، قرآن ته وعظ وی. یا ایوہ الناس وی ټول دنیا خلقو قد جاءتکم موعظۃ من ربکم دا کی سرانا تاستا آواز و نصیحت من ربکم درم ستاسو نو وشفاء لما فی صدور او شفا دو علاج دی پرانا مرضونو چی بسینو کری وهدنو توفیق تیرنا دو کلکوالی دی ہدایت پمانا دا توفیق پمانا دا رنا پمانا دا کلکوالی وهدن رحمت للمؤمنین او ہدایت و رحمت تیرنا دا کلکوالی دا مربانی دا للمؤمنین پانا دا مؤمنانو قل بفضل الله یا تفضل هو تفضل دالله په کتاب دالله برحمت او برحمت دالله دلته فضل او رحمت دوه یو آیات کې وځي کې قل بفضل الله وبرحمته و بفضل دالله او په کتاب دالله پر رحمت دالله په قران او سنت باندې فبذلک فلیفرحوا په دې قران او سنت باندې خوشاله دي شي خوشاله وخير مما يجمعون قرآن غردي داغنا جدي جمع كي قرآن رحمت دي قرآن هدایت دي قرآن خاصم دا الله کتاب دي خوان کئی چی قرآن وی چی زلو دا دی کوس کو او پی بانی پوئیگی دا اللہ نا پاره وی او پا اخلاص بانی وی خو بیا دل تکی چی دا کم زینوز درس کی دا بیت اللہ شریف سره نزدی زیده محله مسفله او دا اجیادو دا جوغ زیو ندی دیده که سڑی قرآن وی دلتا سبل شانتی خوان کئی چی دا قرآن کتاب اللہ و سر بیت اللہ او برا پی اللہ نو قرآن دا رحمت تے دا فضل دے دا ذکر دے دا اللہ مہربانی دا دارنگی نور گن آیتون دی سورہ ہود کی بیا نهم آیات کی وئی سورہ ہود آیت نمبر 9 کی رحمت ہوتا ہوئی قرآن تو وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ او کچرو سکم با انسان ماندی مننا طرف زمنا رحمتن مہربانی رحمت پیوک مہربانی پیوک دد عمل دو جنتی بیا واخلو ثم نزعناها بیاو ما سمگا دی لرا لرکمگا دی مہربانی لرا دی رحمت لرا منہو ددنا دا رحمت تینا واخلو مہربانی تی واخلو انہو لیوسن کفور یقیناً دی خواقا نومید و نا شکری دا اللہ وی نومید کیگمو نا شکر کیگمو. سورہ حجر کی بیا آیت نمبر 56 شپک 50 آیت کی ہوئی سورہ حجر سوال سمجھ پارا آیت 56 قال ومن یقنط من رحمت ربی
الا الضالون. قال اول ابراهيم عليه السلام ومن يقنط ان امید کیږي من رحمت ربي د مهرباني طرف قلنا الا الضالون مگر گمراهانو. ځکه الله وایي زما د رحمت نه من امید کیږي. سوره زمر درشتمه سپاره کې آیت 53 کې وایي قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. قل واتي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یا عبادی الذین زما بندگانو کسانو اسرفوا علی انفسهم چې دې زیاته کړه په خپل ځان باندې لا تقنطوا من رحمت الله من کېږي د رحمت د الله نو ځان دې زیاته کړه دې نو الله لا تقنطوا من رحمت الله من کېږي د رحمت د الله نو ان الله یقینا الله یغفر الذنوب جميعا بخنه کوي د ګناهونو ټولو په توبه سره توبه ماسا انه هو الغفور الرحیم یقینا الله بخون کې مهربان دی توبه ماسا الله ته ګناهونه معاف کی. دانګي نورم غنو زینو کې سورہ نحل کې آیت 64 کې آیت 89 کې آیت نمبر 100 کې سورہ بنی اسرائیل آیت 24 82 اور 87 سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 82 او آیت دویم بیا بس کو سورہ بنی اسرائیل آیت 82 کې بیا قران تسوي بل سمجھ پارا سورہ بنی اسرائیل آیت 82 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمت للمؤمنین دی کې اټول الفاظ یو آیات کې راوړل کا قران وتوي شفاء وتوي رحمت وتوي وننزل من القرآن ونعليكم قد القرآن ما هو شفاء چې په دې کې شفاء نو علاج دی ورحمت للمؤمنین او رحمت دا پاند د مؤمنانو ځکه زمور کوي لا تقنطوا من رحمت الله من کېږي د رحمت د الله نو قرآن نو اخلا د رحمت دی قرآن اولولا داس دکا پری عملو کا گناہونو توبہ واسا وننزل من القرآن ورعلیکم من القرآن ما هو شفانا چبری کی شفانا علاج دی ورحمت للمؤمنین اور رحمت تیر پانا دمومنانو اور رحمت تیر پانا دمومنانو ولا یزید الظالمین نزیت ظالمانو لنو الا خسارا مگر تاوانو الا خسارا مگر تاوان دا قرآن رحمت دی دا قرآن فضل دی دا اللہ رحمت دی دا اللہ فضل دی نو میں دکی گما قرآن دا واخلص دللے کوس کاؤ دی سر بری ٹولی مسئلے حل شی. لفظی ترجمہ نننی سبق سورہ قصص آیت 86 وما کنت ترجو او وما کنت نویتا صداقت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیانی وما کنت نویتا ترجو چی عقیدہ دی ساتلوی ایلقا چی در مکلیشی لیکل کتابو داتا قرآن الا رحمت من ربکا مگر رحمت در طرفا طرفستانو فلا تکونن پسما کی گتا ظہیرا للکافرین امدادی پارا کافرانو فلا تکونن پسما کی گتا ظہیرا للکافرین امدادی پارا کافرانو کافرانو امداد مکاو فلا تکونن ظہیرا للکافرین پسما کی گتا امدادی پارا کافرانو دا رحمت دا قرآن رحمت نمکی گا کافرانو لرا امدادی فلا تکونن ظہیرا للکافرین پسمکی گا تو امدادی دا پارا دا کافرانو کافرانو امداد مکاو داغی امدادی مکی گا فلا تکونن ظہیرا للکافرین. اول دا سورت سرے تڑی اول دا سورت کی موسیٰ علیہ السلام ویلیو والله سمعت کی قال رب بما انعمت علی فلن اكون ظهيرا للمجرمين قال اول موسی علیہ السلام رب و رب سما بما فسبب دای انعمت علی چې نام لیکړې په ما باندې فلن اكون چربن شمزو ظهيرا للمجرمين امنادی د پاره د مجرمانو
نو آخر کې نبی علیہ السلام تعالی وی فلا تکونن ظهیرا للکافرین، پس مو کېږه ته معاون او امدادي لپاره د کافرانو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.